تامی دان دشمن تا پریشد ساز بستا مهیر ندا زلکرمین باچا لگایم تول وی درائی بشاو ما پنجاپی واور زلکرمین باچا لگایم تول وی درائی بشاو ما من بیوسیم من گرزا من بیوسیم من گرزا خو سبا مهیر ندا انتقام زموج رواج دی ستا جفا مهیر ندا لتوجو مهیو افغانستان منم ډیره مننه دا د پښتون ژغورنې غورځنګ د صوبایي کور کمیټې غړی دروند مبارز او ځوان مبارز شاعر زلکرنین باچا صاحب چې تاسو یې خپله وینا درواورله د پښتونخوا په سرو ګلونو سره رونه بند شو د پښتونخوا په سرو ګلونو سره رونه بند شو زما په خیال چې نه سوری شو پرې غمونه دل شو سره زره به څه کړم چې زما د وطن خاوره نه وي سره زره به څه کړم چې زما د وطن خاوره نه وي او زړه مې ژاړي له اغیار سره مې وروره مل شو اوس د اختتامي د صدارتي خطاب دپاره بخشن غرم دا ایسو کرا را دو بپارا دا پشتون غرم غردنگ دا زمایی کور کمیتی غری صدام خان تا بلن ارکم چو بیر از تاس ایسو کرا را دو نتیشن صدام خان اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د نننی د خشم ډکی احتجاجي مظاهره او جلسه قراردادونه تاسو په مخ کې وړاندې کوم په اخر کې به تاسو په پورته لاسو باندې جواب راکوئ چې دا قراردادونه تاسو ته منظور دي او کنه د پښتون تاسو مومنت مشر منظور احمد پښتون او عثمان خان کاکا ورسره نور ملګرو باندې قاتلانه حمله او د دې خلاف اف آی آر دی واپس واخیستل شو دویم قرارداد د پی ټی ایم گرفتار ملګری علي وزیر انیت پښتون اویس افضال او ورسره نور ملګرو دي ژر پر ژره خوشی کړل شي دریم قرارداد د پی ټی ایم د ملګرو بلاک شناخته کړی دي ژر پر ژره خلاص شي سلرم قرارداد د پښتنې چې کومې ورک یعنی نادرکه کسان دي هغه دې ژر تر ژره په عدالتو کې پیش کړل شي پنځم قرارداد د چمن شاوخوا چې کومې ځمکې دي د سرکار د خوا چې کومې قبضې پرې کېږي دا قبضې دې ژر تر ژره ختم شي شپږم قرارداد د ډیورنډ پرکاسه چې کومې د پاسپورت خبرې روانې دي دا په هیڅ صورت نه منو اووم قرارداد د پښتونخوا پر وطن چې کومې د غلو په شکل را روا ټارګټ کینم او اغواکاری سیستم روان دی پوری کور دوی ختم شي دا قراردادونه تاسو ته منظور دي کچیر تاسو ته منظور دي لاس پورته کی یو جهان مننه کوم مولانا ډیر مننه دا د پښتو ژغورنې غورځنګ د ځنۍ کور کمیټې ممبر او محمد صدام خان چې تاسو یې کړه دونه وړاندې کله چې سبا مې په سفیر باندې وژنې چې سبا مې په سفیر باندې وژنې شدې نن دې د منصور غوندې په دار کې په ډېر درنښت د پښتو ژغورنې غورځنګ د مرکزي کور کمیټې ممبر نرمنا بدر ولا راټول چې تاسو یې خپل وړاندې کړی منظور پښتون
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. تفشتن خوتان تديري بريالي او تريالي خاري سبينجور وزوانانو وتاسو كولوكا نزلل تل سلامون ورانديكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورونو پر پشتون تام باندی دا مدتو رئیسی چکم با دا ورد مسلط دا یا دا پشتان کام سرا چکم زور و جبر او ظلم و زیادو کیجی دا دی زموارا پلوی تعداد باندی پشتون کام بخبل هم دی ولی چه پشتون کام په هر ځای کې پخپله په مابین چې سره لګیا دي تر ژیرو ځله کشوي طالب النصیري تربرګلوي سره کوي لیکن دښمن ته تر ننه پورې په یوه اتفاق په یوه مټې باندې نه دي درېدلي. نن خو ورځ راغلې ده نن د پښتون خاوره په هر پیمانه باندې قبضه کېږي. نن د پښتنو پښتون به سوچ وي پر دې خبرو باندې پښتون به اتحاد او اتفاق باندې سوچ وي د دې زمواره په لوی تعداد باندې د پښتون قام چې کومې سیاسي پاچاهانې دي دا خلک دي. پښتون سیاسي پاچاهانې به د دې قام باندې غږ کوي د دې قام د یووالي د دې قام د اتحاد او اتفاق لپاره به کوششونه کوي دشمن په خوا به مخ وړاړي ټول ولسونه دې وشاته ولاړ دي ټول ولسونه د پښتون کام د سیاسي لیډرانو وشاته ولاړ دي. زه څه کوم سندای په اواز غلي پنجابی په بلد غلي بلکو پر بلد غلي نن موږ سپینږیرې په اسلام آباد کې یو ارګای یوازې پاته کړو. پرېږدوی پنجابیان پرېږدوی سندیان پرېږدوی نور خلک پرېږدوی راسي نن د پښتانه لیډران په روس کې ناست دي په روسیانو سره ټول دي د افغانستان خبرې کوي. یوه بچي او ماته راکړه بلې بچي او ماته راکړه ملا دې ماته سه دا بچي دې اور واخلي چې تاسې غواړي په پښتانه ته زور پېښې دي په پښتانه ملا ته زور پېښه ده په پښتانه وطن پرست ته زور پېښه ده په پښتانه نورو زتا سچوس با تیار کوم
نه نه دا خبرې د جذباتو دي، جنګونه د علم دي، جنګونه د پوهې دي. موږ به خپل ځان پوهو، خپل ځانونه په علم باندې آګاه کوو. موږ به دا خبرو ته سوچ لوو چې څوک څه ښکوي، څوک څه ښکوي. دا لغیان، دا د وطن غریب خلق به در خانانو، در جاسوس خانانو، در ملکانو، در جاسوس ملکانو چې دا چه د دشمنانو په سب کې ولاړ دي، دا خو سبا د ازادۍ زنځیرونه ماتوو. پخپله به سره درېږو، پخپله به هغه مقابله کوو. زما د کسان په خدای چې سرونه بله ور وګرځوم، لېوني څه ولیکو؟ دا وطن دې پاکوي. خلق لیونیان شوي دي، مازغه یې خراب شوي دي. وقومو ته به نظر نه ګوري، تا په لراګر کوي. ما د ځینو نه وطن یو سړی کې ووایي چې زما صاحب پوښتنه وکړله چې زه تا په لراګر ځم، دلله پلار راج دی. انرژي جوړوي، دا انرژي په مطلب باندې زموږ له خلکو سر خلاص نه دی. ان الجبا دا وطن دا یوې وسري یوې وچ مکه د ټولې پنجاب لره به وړي. مارش بيدویو، مارش بيدویو، و بيدو ته مې سوچ والې دی. بيدې ما دا بيدا ګر چم نه دی، د اتفاق چم دی، د جهاد چم دی. زو ما متخاله ورته ورته کښینو، زو اسمان یار ولي له ورته ورته کښینو، مولانا کتاب
پدی کی دا پشتون تاریخی کتابوں نے پراتے دی دور دا علم دے دا کتابوں نے ترلا سکے خپل بچان لگویا سے مجھ انشاءاللہ بقرار نقشے نو مجھ باوز دا پروگرام بردیا دے نہ پھیل دو دا پروگرام باوز مشکل کلی ترسو دا پشتون خواہ ملیا اور پاچے دا عوامی نیشنل پاچے دا جمعیت علماء اسلام پنورو پاچے نکنزو خواست ورتکو زارعی ورتکو چیزمش جرتر جرا پر دباند خواب رباندی یو جرگر ورگوارو آہتا دا سبیه مکمل بشران ورگوارو نواب آیانی وگزیر ورگوارو لطف وطن باندی بعد روان دا پر ارخوا باندی کباد والا آغاز از مجد افتر تعال روڑی مجد بطر گرد کام باندی رکھو کباد آخوا باد والا گرد بطر آخوا ورد غلو کباد آخوا باد والا گرد بطر آخوا ورد غلو امیدانو بستر کرو کساب بخدائی کا یا ومرا سولاتی نمرد دیتا وست بیریجو یا ورگاو عثمان خان او د منظور پښتون باندې چې کوم عمله سوې ده د دې موږ په بھرپور انداز کې مزاحمت کوو د درجره ریاست کې د هغو خلکو په خلاف اپایان کاج کې پر منظور پښتون او عثمان کاکړ او د ده پر انډوالانو چې کوم اپایار کار سوی دی هغه دې پلپور ختم کې او زموږ چې کوم قیدي ځوانان آغا تا دی عدالتون وقت وار کی عدالتون ور غمال دی عدالتون و پاکستان کی مکمل ور غمال دی یو جسس کازی پیجیسا جاڑی و جرنیلان و مکمل سشتم بلاسی اخر عدالت نستا پارلمان نستا سیاسی مدبیزیر نستا نوتی تخواست کو مرز کی چوکی دارانیو مرز خانہ نیو مرز ملکہ نیو مرز سیاسی لیڈرہ نیو داستی دا مابیج خلقیو داستی بھو مابیج کی بولاریو کہ خدا کھول و تاستو منظورہ دا